بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. رب العالمین د سړي او د ښځې منځ کې یو بنیادي فرق پیدا کړی. د ښځې جدا خاصیت دی او د سړي جدا خاصیت دی. د ښځې د وجود جدا خلقت دی او د سړي د وجود جدا خلقت دی. که څوک دا فرق نه مني دی به لیونی وي. سړي له خدای دا خصوصیت ورکړی چې د کې قوت زیات دی، د کې طاقت زیات دی. د ښځې د وجود هغه قوت او هغه طاقت نشته. سړي له خدای دا یو صفت ورکړی دی چې د په مخ ویښته راخیږي، ږیرې وي، بریتې وي. د ښځې په مخ باندې او په شونډو باندې ویښته نه راخیږي. دا د هغې نه خدای محفوظ او پاکه پیدا کړی. د سړي ساخت جدا دی، د ښځې ساخت جدا دی. تاسو ته پته ده سړي کې نظافت او په سړي کې هغه نازک مزاجي نشته کومه چې خدای ښځې له ورکړې ده. د ښځې اندامونه نازکي، ښځو له عموما خدای حسن ورکړي، په سړو کې هغه حسن نه. د سړي چال جودای، د ښځې چال جودای. سړی چې په لاره رواني یو شان رواني، ښځه چې په لاره ځي بل شان پته یې لګي خپه. د سړي خبرې جودای، د ښځې خبرې جودای. د ښځې د خبرو نه پته لګي که دیوال نه پورې غاړمي چې دا ښځه ده، او که سړی د دیوال نه پورې غاړمي نو پته یې لګي چې دا سړی دی. دقه رنګې خدای پاک د دواړو ذمه دارۍ جدا جدا کړي دي. په سړي جدا ذمه داري ده او په ښځې جدا ذمه داري ده. سړی به بار لګیای د کور نه، منډې ترړې به وایي، ګټه به کوي، زمینداري به کوي، ګوډ چاري به کوي، ټاټکې به چلی. ښځه به کور کې دننه خپل خدمت کوي. او که ته وایې نه ښځه دې باروزي او لکه د سړو غوندې د دا بارم خدمت کوي، سړو په شان کولاو چې څنګه سړی بار کولاو خدمت کوي، څنګه چې سړی د سړو سره یو شان یو ځای ګرځي، داسې د ښځه بار سار وختي وځي. نو که دا بل شان شي بل شان ادا چې سړی د کور کښېني دا به ومني. که ته وایې چې ښځه دې بار وځي نو بیا که سړی دننه په کور کې شي خبره لوړې شي، او سړی د سار وختي په کور کې دننه ناست او کټوی دې پخی او ښځه دې وله ګټي او سړی دې وله جامې مینځي او ځای دې م جارو کوي. د ښځې د سړو دا کار ښځو ته پاتې شي او د ښځو دا کار سړو ته. خدای شته که څوک یې برداشت کړي. په حیواناتو کې تاسو ګورئ د دواړو منځ کې ځمکې اسمان فرق دی. په غوی خلک یوې کوي، په غوا سه پورې چا یوې نه دی کړی. غوی باندې خلک بار وړي، په غوا باندې تر اوسه پورې چا بار نه دی وړی. د غوا نه خلک پی اخلي، د غوی نه اوسه پورې چا پی نه دی اخیستی. د هر چا خپل خاصیت دی، دا خدای پیدا کړی دی او هر چا له خدای په دې خپل خاصیت کې یو عزت ورکړی. سړی که په شا پیټې وړي نو څوک ورته بد نه وایي، د هغه په هغې کې عزت دی، بچو له ډوډۍ ګټي. سړی که په پټي کې څاروو پسې قلبې پسې رواني مانچ کوي، یوې کوي، څوک پې بد نه وایي. دا خدای پیدا کړی هغې له دی. سړی که د سیمټو بوجۍ په شا کې او ټاټکې په سر کې او دریم چت ته وړي، هېڅ څوک هم پې بد نه وایي. دا خدای پیدا کړی هغې له دی. او که سړی په کور کې دننه کښېني او په کټکي کښېني او کټوی پخوي، خلک ورپسې شل خبرې کوي، وایي د ښځو په وار پیدا دی. وایي که نه مړه وایي دا څه ښځو ټارې دی، وایي. او څوک وایي مړه دا فلان کې دی، څوک وایي د ښځې دله دی، وایي. شل خبرې ورپسې خلک کوي. او که لاسوباړې لاس کې راواغېسته او جامې نځلې شروع کړه، یا واشنګ مشین ته ودرېده او دې هلته کې هغه جامې شرط کولی هم نه شي، خو ځکه جامې یې نځلې او شرطې کولې، او یا خانک ته کېناسته وړې هغه ګل شروع کړل، او په فیسبوک کې لا تصویر راغی چې ګلدین کاکا ناست خانک ته وړه غږي. اوه توبه وباسه.
څومره خلک به پې بد وي والله که سترګې چا سره ولګئ که جومات ته روځي ولې دې بار که اوړه غږي تندور ته ولاړ دی ډوډۍ پخوي نانبی دی هېڅوک بې بد ونه وایي دی دا مثال ورکې کم سړی چې په هوټل کې لګیا دی ډوډۍ پخوي او نانبی دی په فیسبوک کې 20 تصویره ورکه والله خلک بې صفت کې په چوله ډوډۍ او که دقه سړی په کور کې دننه کې ناسته او په خانه کې اوړه اغږي او تنور طبخي ته ناست او په کور کې ډوډۍ پخوي د ښځو والا کار کوي نو خدای ګو جومات ته به مرونه دي شل خبرې ورپسې خلک جوړه کړي دا د ښځې کار دی دا د سړي کار نه دی دقه رنګې که دا ښځه بار راووته او یوې لاس کې ونیوه او مانجې شروع که شل خلک به پې بد وایي او که دا ښځه بار راووته او په دې تنور باندې ډوډۍ پخولې شل کسه پې بد وایي د هغې عزت په څه کې دی د سړي عزت په دې کې دی چې بار خدمت وکړي خلک پې فخر کوي او چې په کور کې دننه کوي نو خلک به پې بد وایي او د ښځې عزت دا دی چې په کور کې دننه دا خپل خدمت وکړي دا که جارو وي په کور کې دننه خلک یې صفت کوي د پلان کې ښځه ډېره نیکه ښځه ده دا که په کور کې دننه ناسته ده او ټیپر پرې کوي خلک به صفت کوي دا که په کور کې دننه ناسته ده او بالښت ته ابراچي او په څادر په کټ سموي په خدای قسم خلک به صفت کوي ډېره نیکه ښځه ده او تابعداره خو که دې ښځې جارو راواغېسته او په دې لارو کوڅو یې جارو کول شروع کړل او دې ښځې دا خپل پیړه راواغېسته او بار یې په تنور کې پخوي او په هوټلو کې څادرونه سموي شل کسه به پې بد وایي د هغې عزت په دې کې دی هر چا له خدای عزت ورکړی لیکن زما وروڼو افسوس دا دی چې نن زمونږ ښځو خپل عزت پرېښی دی ښځې نن عزت په دې کې ګڼي چې مونږ بار سړو سره سر په سر وګرځو ښځې عزت په دې کې ګڼي چې د سړو په شان جامې واچو ښځې عزت په دې کې ګڼي چې د سړو په شان چال وکړو ښځې عزت په دې کې نن ګڼي چې د سړو په شان سر سټوکې پرېږدو په خدای که سړی داسې کوي رښتیا وایي بدې ښکاري که نه که سړی د ښځو په شان جامې واچوي مړوي داسې ښځو ټارې دی وایي شل کسو پسې خبرې کوي د سړو په شان رنګینه ده څوک خو دې واچي چې د سړو په شان څوک رنګینه جامې واچي لکه ښځه چې د ښځو په شان دی یو سړی د ښځې چې کومې جامې اچوي په ودونو کې عموما رنګینه جامې وا بچي یو سړی هغسې جامې کومه ښځه چې واده له کومه جوړه اچوي څونه قیمتي ده په 8000 او په 1 لک او په 3 لک جوړه کېږي او دا سړی وایي چې دا خو ډېره قیمتي ده او دا جوړه به زم ځان له جوړه کړم دا د واده جوړه رښتیا ووایه خلک به پورې خاندي که نه د لکونو جوړه ده او خلک به خاندي او ګوره د ښځو په وار پیدانې ده او داسې بې غیرته دی او داسې جنې خولی دی او داسې ښځو ټارې دی ګورې عزت نشته په هغې کې هغه جامه د ښځو لپاره ده هغه سړو لپاره نه که یو ډېره قیمتي کیړی وي د ښځو هغه اوږده سپوندو والا او ښځه پکې په دې لاره روانې او ټقار ته وباسي رښتیا ووایي بدې ښکاري نه خو که دا ښه قیمتي کیړی دی یو سړي ته خپو ته ور واچولې چې راځه کاکا دې کیړو کې وګرځه په دې لاره په دې سړک باندې ټوله دنیا به ورته ګوري چې دا لا کم دی نه اوم اسمان نه راکوشو او که دا د مریخ نه راکوشو که د مشتري نه راکوشو وګوره هغه سړي ته ګوره د ښځو په شان کیړی چوړې او ټقار ته وباسي هلکه نور درته مثالونه درکړم ښځه چې لاس کې کومه بټوه اچوي د اوږې ته یې چولي زه دا بټوه سړي ته واچوه بشیرجان ته یې په دې لاره واچوه خدای ګوارې ټوله دنیا به ورته نیغې ګوري چې لکه بشیرجان اوږې ته دا شی چا چولی دی د خدای شان دی د ښځې جدا خاصیت او د سړي جدا خاصیت اوس کومه ښځه چې دا الله دې له کوم بناوټ پیدا کړی دی او الله دې له کوم خاصیت پیدا کړی دی په دې پاتې شو په خدای قسم جنتي ده قسم مې راته وخوړ یاره چې ورسره منځ روژه او دست کوي دا ورسره ضروري دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زه نه وایم ایما امرأة کمه ښځه صوامت شهرها چې د رمضان روجې نیسي صلى خمسها او پنځه منځونه کوي صلت خمسها پنځه منځونه یې وکړل وصوامت شهرها او د رمضان روجې یې ونیولې واطاعت بعلها او د خاوند تابعداري یې وکړه ورپسې څه دي واحسنت فرجها خپل اندام محفوظ وساتي فلتدخل من ای ابواب الجنه شاءت چې دا ښځه د جنت په کومه دروازه داخليږي ور داخله دي او چې کومه ښځه
د سړو په شکل کې شو بربنډه شو دا غي متعلق رسول الله مبارک سے فرمایي و اخر زمانه کې بدا سے خضر راشي کاسیات عاریات جامع به اغوست او بربنډه به نری لباس او سړی کا چی پروا نشته استین کټ کمیس چې لستونی پکې ني اوس که سړی داسې کمیس واچي چې لستونی پکې ني پروا نشته که سړی داسې کمیس واچي چې ساخي ښکاری پروا نشته که سړی داسې کمیس واچي چې سینه پکې ښکاری او سټ او مری ښکاری پروا نشته که سړی داسې پرتوګ واچي چې لاندې د ګیټو نو چتی او خپې پکې ښکاری پروا نشته چې عورت پټي د نامه والا تر د کندو پورې د امام صاحب په مذهب اس په بد نه وي خو که خدای داسې جامې واچولې د سړی په شان چې سر ښکاری سټ ښکاری مری ښکاری د سینې د برې سخ ښکاری ساخي ښکاری یا تنگ ترش پرتوګ دی اوچته ولاندې پنسي ښکاری پیغمبر سوی دا پیغمبر پیشنګوئی ور کړی دا چې داسې خدای براشي جامې به غسته او بربندې وي نیمه جامه ده نیم وجود بربند دی یا نره جامه ده وجود پکې ښکاری د سیپونه او د جارجټ جامه ده او وجود پکې ښکاری نو سوی پیغمبر او مایلات ممیلات دا خدای خلقو ته ځان مایل کوي چې خلق ماته وګوري ممیلات خلق ځان ته مایل کوي چې خلق ماته وګوري او زه خلقو ته ځان مایل کم او رسول الله مبارک فرمایي رؤوسهن کاسنمه البحت چې په دې عربو کې یو قسم خوان دي غټ وګدمه لیدلې دي دا غي دا قبل دنګي اوچتي داس یو طرف ته راکوږي دقه سي دا سټ اوچت نیولې یو طرف ته کګا داسې روانه داسې چال کوي چې ما ته خلق وګوري چې دا څنګه خدا ده اوه دا مسلم حدیث ته رسول الله مبارک فرمایي دا زناکار خدي دا مسلم حدیث ته دویم رسول الله مبارک فرمایي چې لومبه به خدای دوزخ په دې خزو غرغنده کوي اسلام آباد ته تلو مال ته یو ټیسټ کو د نن 2.5 کال مخکنه خبره ده یو هسپتال ته لاړم یو مرګري بوتل مې دا ټول ټیسټونه درته کوم مې ښا الته پاک ورسې ناسم نمبر مې نور راغلی په خدای قسم دا خزه براتلې او پتلونونو کې وي کمیسونه ممیسونه نو بنینونو کې د چا بلستونی ور سره وو د چا بلستونی نو پتلونونو کې به خزه نه غیر روانه وي پروینه و نه لوپټشتا او نه بلس او دا پتلون به شلیدلو اوس راته پته ولګي دا هغه وخت راته پته نه و دا پتلون د چا لاندې د چا په دې پتون د چا په دې کونډه شلیدلې وو نو ماغه مرګري ته مې دا خدای شرمېږم نه زمون خو چې کمیس پټي اوښلېږي نو بار ته پکې نه شو وته چې هغه ګڼلو بلکې نن سبا ګڼلې څوک نه چي وي بدې ښکاری چې لګم معمولی کمیس یا پرتوک شلیدلی خو یا لکه پرتوک د شلیدلی دی او لکه کمیس شلیدلی بدې ښکاری او مې ردی په دې پتون د پاسه په دې کونډو د پاسه په دې پندو د پاسه د پتلون شلیدلی یې په خدای قینو کتارونه به پکې زنګېدل داسې شلیدلی هغه ما ته وخندل وی دا شلیدلی نه دي دا رواج دی دا خرڅېږي همدغسې اغوستې دي دا قصدن دا رواج دی دا بازار کې خرڅېږي دیتا کټ وی کټ پتلون دا قصدن کارخانه نه داسې راغلي دي دې د پاره چې د دې دن سرمن ښکار شي او خلک یې ویني بیا خو په دې پېښو مو څو مې ډېر ولیدل اوس خو مې په دوبۍ کې او په ابوظهبي کې او په دغه علاقو کې مولیدل اوس خو مې په پېښور کې مولیدل اوس خو مې ځای په ځای ولیدل هغه وخت کې مې دا په لومبي ځل لیدلي وای هاي د حوا نوسه د بیبي حوا لور مسلمانه مسلمانې د حوا نوسه او د حوا لور د آدم علیه السلام نوسه مسلمانې ته د بیبي فاطمه نقشه خلکو ته نیغه نیغه کې چې د بیبي فاطمه او د بیبي عایشه ماشاءالله او ته دا نخره کې په وجود باندې زه نویم رسول الله مبارک فرمای چې جهنم به ډومبې په دوی غرغنده کېږي او دا زناکارې ښځې دي په کم طرف د دنیا روانه ده په خدای چې د ښځو حیا ختمه ده نشته د ښځو حیا نن نن تاسو لاړ شئ بار ملکونو ته لاړ شئ نو حیران به شئ د خپل ملک به راته جنت ښکاره شي زه تللی یم په خپله ازبکستان ته تللی یم مصر ته تللی یم په دې عربو ملکونو مې چکر والی دی دا مې کتلي دي په خدای قسم توبې به وباسم چې خدای دا څه کېږي
دقسې ده او په غم اخته دي. تاسو ته پته نشته چې دغه ښځې څونه په غم کې اخته دي، په لوی مصیبت اخته دي. په دې ازبکستان ته زه تللی یم، ښځې سره جارو وي جارو، او په دې لارو کوڅو کې لګیا او دا پاڼې او دا کاغذونه را جارو کوي. دا ډیوټي ده. پاڼې را جمع کي، یو غټ صادر کې واچي، په خپله غوټه وله ورکي او په ځای پرېږدي. کمیټۍ ګاډي راځي هغه اوچتی. یعنی په خدای ما په خپله دغه ته تلو صیبه د بخارا ته تلو، په لاره کې یو ښځه وه او هغې ته یو غټ ګاډی خراب شوی، ټایر ورته پنچر شوی، یو ګاډي ته به اشارې کولې او هغه شی ورته اچولی و، هغه کابله چې پې کولاوي، هغه غټه داسې به پې بره اوخته او زورونه یې پې کول، انټ یې نه شو کولاولی. وجود نه خو سپکی، یو ته اشاره، بل ته ماغه ډرایور ته وي ودرېږه، وي قانونا ممنوع دي. مې ودرېږه غریبه ښځه را څه تکلیف پی وته چې مونږ ورته ودرېدو، نو هغه ترجمان مونږ سره و، ډرایور هم په زمونږ په ژبه هم پیدا و، په هغې څه چل دی، وي دا نټ راته کولاو کې. دا زمونږ ډرایور ورکو شو، نه نټ یې ورته کولاو که، نټونه یې ورته سست کړل. دقه یوه ښځه ټریلر چلی، یوه ښځه. او تپوس مې دی کمیټې ته تپوس وکړه چې دا مسلمانه ده که دا کافره ده، وي نه مسلمانه ده. تپوس مې دی دا ټرک چلی، په لاره ورته ټایر پنچر شي، بیا په چل نه پوهېږي، غاړې ته یې ودرئ، په خپله به نټ کولاوئ. دا به په دې ګاډي کې شپه کوي او نیم لباس هم نه، څلورم حصه هم نه، یاره لسم حصه لباس یې ټولې څومره بربنډه وه. ګاډي چلی ټرکونه، غټ غټ ټرکونه، په دې خپلو سترګو مې لیدلی دی چې د سیمټو بوجۍ په دا شا کې اوبره بلډینګ ته خیجئ. په دې خپلو سترګو مې په دې ازبکستان کې لیدلی دی چې په لاره مونږ چکر به ولګو، مازدیګر به راووتو په تاشقند کې یو ځای کې ابادي کېده چې مې ورته وکتل، ورغلمه ما سره زما ماما زوی مو هغه ګواه دی. نو ښځې لګیا دي پلسترې کوي، ښځې لګیا دي خښتې اوچتۍ بل له ورکوي، ګیلکاره ده هغه خښتې جوړوي او ګیلکاري کوي. او په دغه باندې لاړم، د نی په دوکان باندې ورتېر شوم. د ما ماما زوی دلته کې ویښته سمومه، مې ښه وردن نشه، مې لکه روزه وی ولې مې خو ټولې نایانې ښځې دي، سړو لم ویښته سموي او ښځو لم ویښته سموي. توبې به وباسي. د خپل ملک په تاشقند غوندې دارالخلافه د ازبکستان نن د مسلمانانو ملک دی. قسم په خدای چې واپس راتلو مانځه وختو په تاشقند کې په په ټول ایرپورټ کې جمعات نو چې موږ پکې مونځ کړی، جمعات نشته. هلکه مونځ به کم ځای کوو، چته نه ممنوع دی وایي، په میدان به درستخوان جانماز ناچوي، ممنوع دی، ممنوع بند دی دلته کې، نه ته کولی شي، نه یهودي کولی شي، نه عیسایي کولی شي، په میدان به ناچوي. نو موږ مونځ کم ځای وکړو، یاره وایي مونږ درته څه ووایو. او چې یو ځای مې وکت نو هلته کې پیسې لیکل کړي، تپوس مې وکړه مې دا کوټه دی دی کې مونځ وکړو، هغه وخندل، وایي دا د شرابو د څښلو کوټه ده، دلته خلک شراب څښي. دا د مسلمانانو ملک دی. د خپل ملک برته په خدای قسم ګل ګلزار او جنت ښکاره شي. او چې د خپل ملک کې بیا ګورې او د پنجاب نه ښکته شو هغه علاقې دې ولیدې، نو دا خپله صوبه برته جنت ښکاره شي. که تا لاهور ته وکتل او تا کراچۍ ته وکتل او ته په اسلام آباد کې، څه هېڅ نقصان د بل چا نه دی، د غل د غلا نه نقصان نه دی، د ظالم د ظلم نه نقصان نه دی، نقصان ټول د ښځو له لاسه جوړ بربنډې ګرځي. نظر به دې په ښځو لګي او ګناه به دې کېږي. دوبۍ ته ورشه وګوره، دا د ما زوی دی نیز احمد دی را سره و، دا د خواهش ولته کې یو غټ هوټل و، دوبۍ مال ورته وایي که څه وایي چکر لګو، مې ښځه لاړ به شو، دوه ملګري سره یې مردان و، دا ګواه دی چې هغه دوبۍ مال ته وردن نه شو که نه، هغه وایي زه ګاډۍ پارک کوم او تاسو ورشئ دننه. چې وردن نه شو کومو بربنډو ښځو باندې نظر ولګېده، ته ته مې بابا دې را باندې لا مخکې شو، ما ته بابا ځو دې را باندې په خدای قسم مخکې شو. دا داسه مسله ده. بیا هغه ملګري وي مارکیټ ته دننه شی، وي دا د لاره ده، نو دا ښځې پکې ځي راځي. د مارکیټ په دروازه چې وردننه شو دی، ما ته بابا ځه چې ځو واپس، ټولې بربنډې ښځې. او سړي ته هم ټیلیفون وکړو چې ته مهرباني وکړه دا ګاډۍ مه پارک کوه، موږ ځو واپس. هغه یو تماشه وکړی، وي دلته کې هغه رڼاګانې بره په هغه اوبو کې رڼاګانې غوندې وي، دا هوټل کې لرې بار ودرېدو بل طرف ته، نو د هغې هغه تماشه هم د لرې ځای نه وکړو. دا د چا ملک دی؟ دا د هندوانو نه دی، دا د یهودیانو ملک نه دی، دا د عیسایانو ملک نه دی، دا د غیر مسلمو ملک نه دی، دا د مسلمان ملک دی. یاد ساتئ زما، قیامت ډېر نږدې را روان دی.
او د قیامت داسې نه دی چې قیامت براشي صاحب دیوزي رسول الله مبارک فرمایي وی قیامت به په هغه خلکو راځي لا تقوم الساعه حتى لا يقال في الارض الله الله چې بیا به په مخ د ځمکه څوک د الله نوم نه علي مسلمانی به ختميږي قیامت را روان دو مسلمانی ختمه دو والا ده مسلمانی به ختميږي کلمه به ختميږي د الله نوم به د خلکو نه ختميږي او حضور پاک فرمایي وی خلق و یو بل سره بدعملی داسې کوي لکه د ځنګل حیوانات چې کوي پروا به نه لري وګوره د بخاری مسلم ترمذی ابو داود احادیث ځان درته نه وي داسې به بدعملی کوي لکه ځنګل حیوانات چې یو بل سره بدعملی کوي داسې بدعملی به خلق کوي په لارو کې به بدعملی کوي په کوڅو کې به بدعملی کوي او زما په خدای قسم خبرې ډېرې نامناسبه دي چې درته کوم خدای عبرت ته پاره درته کوم زما هغه دوستان چې هغه بار ملکونو ته فرانس ته او جرمني د حقوق ته تلي په خدای یقونه کې او عالم را ته خبره کوله وي په پاوړو باندې خلک خيږي او په پاوړو په لارو کې یو بل سره زنا کوي او په دې فرانس او په دې ملکونو کې په پارکونو کې لګي د خلکو مخ یو بل سره زنا کوي په پارکونو کې خلک وته یو بل ته مخامخ لري ګوري او رسول الله مبارک سو فرمایي قربان شمت فداه ابي و امي مور پلار مې ته قربان کې سي فرمایلی دي په خدای حقیقت فرمایلی دي وي پلارو کوسو کې وزنا کوي کی په چمنونو کې او په باغونو کې به زنا کوي کیږي او خلک بدالکانو دا ګناه ډېر زیاته کوي په دې بم تقریر ته یو جمعه کوم ان شاء الله زما په خدای قسم چې ټلیفونونه راته کیږي مولوی صاحب د لوط علیه السلام د قوم ګناه ډېره شوې ده مهرباني وکړئ یو جمعه په دې بیان وکړه خلک په کم طرف لاړل دا کشر کل خو باغیان شو دا لاړل برباد شو څوک دا مولیانو پسې خبرې کوي مې دا وړه خبره ده ګناه ده غټه ګناه ده غټه خو نور غم جوړ دی ورچې په یونیورسټو په کالجونو کې وګورئ بربنډه لکانو جنکې یو بل سره ګرځي خدای عذاب را نشي ګوري خدای ته وګوري یو غلب بکای هر کله چې وکړه د خدای قهر برازي د خدای غضب برازي قیامت داسې پاسانه نه در روان هغه نه مخکې به د خدای قهر را رواني د خدای عذاب بر رواني رسول الله مبارک فرمای زلزلې وي ګلدار وي زلزلې برازي رسول الله مبارک فرمای زمکه بشلیږي او خلق به پیدا نه کېږي رسول الله مبارک فرمای د خلقو مخونه به بدلېږي رسول الله مبارک فرمای برنه به عذاب راځي د برنه د بر مختلف قسمونه عذاب د بر رواني نو خلق با یو بل سره مخ ګناه کوي پلارو کې حضور پاک فرمای نو یو سړی به وته وای واه واه هروري وې دا ګناه چې کوي نو لګ د لارې نه غاړه ته شیخه دا زنا چې کوي د لارې نه لګ یو ګټه غاړه ته شي وې دا کوم انسان چې وته دا وای چې د لارې نه غاړه ته شي لګوندې وې دا به هغه زمانہ کې دا سیله کدي زمانہ کې ابوبکر او عمر کې دي دا به پکې رسیدلې سړي هاي هاي خزو د لاسه په فتنه روانه دي د خپل لونه خپل خز خپل خوید کنټرول کې ګور کوم نه کړی چې دوی څومره ګناهونه کوي په خدای قسم وبال ستاسو دی ګناه ستاسو ده الله به د قیامت پرسته پوستانه کوي پریدي بده نه صحابيات وګوره ام خلاد رضی الله تعالی عنها بیبی دا یو بیبی زوی مړ شو په جهاد کې زوی په جهاد کې مړ شو او دې ته چاوي زوی دې مړ شو پورا په پرده کې رااله خلکو چې زوی مړ شي خدای دې وساتي نو بیا سونه چغې وي مخ کاره وجود کاره پدا نه پويږي غریبا خدای دې دا غم په چانه راولي پدا نه پويږي بیا سرتور سري اکټ پسې بار روزي ټوله دنیا ویني قصدن نه روزي نه پويږي غریبا هسپتال کې سرتور کې ځان نصر راکاږي او چغې وي چې زوی را چا مړ شي ا جنازه چې اوچته یو رو باسي ته تاسو قتلې دی غمور ها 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 او هغه خزه ورپسې بار روزي لپټه د غریبې نه دانه چې بربندي کوي هغه بچی پسې دړمنه غریبا او مخلات ته اطلاع شوی زوی د شهید شو نوجوان زوی داسې ګل پشان خشته بچي او پورا پرده کې را میدان جنگ ته نو چې را لسنګ غزویلا نو صحابه یو بل تسوي دا څنګه خزه ده څونه ځوان زوی ته لاړ څومره بچي ټک ټک قطرې شو څومره خشته بچي ته لاړ او دا په دې وخت کې په پورا پرده کې را صرف سترګې ښکاري ټول وجود پټ او رسول الله مبارک ته چا وای الله رسول دې خزه ته وګوره
دا دومره په پرده کې ده. هغې خبره واورېده وی زوی خو رانه لاړ نو پرده حیا رانه ولې لاړه شي زوی خو لاړ نو حیا رانه ولې لاړه شي حیا ولې پرېږده او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره دوه بیبیانې ناستې دي دوه بیبیانې حضرت ام سلمه رضی الله تعالی عنها او حضرت میمونه رضی الله تعالی عنها دوه بیبیانې ناستې دي او کومې بیبیانې امهات المؤمنین د مسلمانانو میندې چې قرآن د هغې متعلق سوی الطیبات للطیبین چې د پیغمبر پاک دی خوشبویه دی نو ښځې هم پاکې دی او خوشبویه دی قرآن شهادت ورکړی دی والطیبون للطیبات پیغمبر طیب دی اعلی دی خوشبویه دی پاک دی نو بیبیانې هم پاکې دی داسې ښځې دی او د رسول الله مبارک شهادت ته چې دا به ټولې جنت ته دی پاکې ښځې او الله قرآن شریف کی صفت کوي د امهات المؤمنین د رسول الله مبارک د بیبیانو په قرآن شریف کې الله پاک صفت کوي النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امهاتهم چې د پیغمبر بیبیانې ستاسو میندې دي ګورئ د مور په نظر به ورته ګورئ الله صفت کوي په قرآن شریف کې اذا سألتموهن فاسألوهن من وراء حجاب د دې به عزت کوي ګورئ چې څه شی ته غواړئ پردې نه پورې غاړه به ته غواړئ ولا تنکحوا ازواجه من بعده ابدا د پیغمبر بیبي سره نکاح نه کې داغه د وفات نه پس دا خو استاد مور په منزله د مور نه د خو په تعظیم او په تکریم کې څونه عزت یې کوي دغه دوه بیبیانې دا پاکي بیبیانې دا خوشبویه بیبیانې دا جنتی بیبیانې چې پیغمبر سره په جنت کې وي حضور پاک سره ناست دی او د کې یو نابینا را دنه شو عبد الله ابن ام مکتوم رضی الله عنه په دواړو سترګو رسول الله مبارک دی ته سوی احتجبا منه الا پردته وکي شابه پردته وکي اغي وته سوی الیس هو اعمال الندی لا يبصرنا من خنين کنا اورس لندی هغه موږ نیلی نو سله پردته وکو او پرده دانه چې جامع واچو جامع چولی پیغمبر یعنی حجاب تدن نشه کوټه ته وربن کې پردې نه پورې غاړه ته شه دا پرده الیس هو اعمى احیالون نه دی لا یبصرون من خو نه کنه ماشاءالله رسول الله صلی فرمای افعمیاوان انتما تاسو وړاندې اس الستما تبصرانه تاسو نه نس کغړون دي تاسو وړاندې نه روغې کنه دا پیغمبر خپل بیبیانو ته خي او صاحب من یو بل حدیث ترته ویما یو بل حدیث حضرت یو ترمذی کی حدیث ته حضرت ابو هريره رضی الله عنه ناسته یو خزه پلار باندې روانه ده جمعات کې منځ کو پلار روانه ده او خوشبو ته لاړه حضرت ابو هريره ولا आवाज ورک خوري یا موري لګه ادرېدا وچته تلې وی جمعه ته منزله تلې مته سویرا ته وی خوشبو دې پورې کړې ده وی زما دې په خدای قسمی کو ابو هريره او تقسم خوري چې ما د خپل خلیل د خپل دوست محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم نورې دلی د خپل دا وره دا حدیثو د ترمذی حدیث ته چې کما خذ د کورنا او تبار نور نه چې جمعه تزیه مارکیټ خلوی خبره ده جمعه کې خو خذ اخرهن من حيث اخرهن الله رستو ولاړ جمعه کې خو پاکو خلکو لذي صلیبت مخ کی نظر موثر نه لګي دا برستو ولاړې په سپونو کې ای جمعه تا کو مارکیټ تزي بازار تزي هغه به ته وباسو هغه خو ډېر لوی جرم او دې خوشبوئی چولې او دا واپس راشي د دې خزې منځ به نه قبلېږي نه به قبلېږي الا به منځ قبلېږي چې دا داسې په غسل خانه کې اولامبي ځکه ښځه چې په لویه بیا اودسه جنابت کې څنګه لامبي اقصې چې اولامبي
وایه که نه اوس زمونږ ښځې چې دي څومره سپریګانې په ځان کوي کومې جامې اچوي کومې سپریګانې کوي کوم لباس اچوي چې دا خلک راته نیغ نیغ وګوري په خدای قسم حضور پاک فرمایي د سړي له هغه خوشبو پکار ده چې خوشبویي کوي د ډوزې خوری رنگ به پکې نه سړی به رنگ والا خوشبو نه استعمالي او ښځې به هغه خوشبو استعمالي چې رنگ پکې وي خیر د رنگ ولا اجازت دی لپسټک وغیره یا نور خو چې بوی نه کوي چې د خلکو توجه ځان ته پیدا نه کړي او رسول الله مبارک بل دې فرمایي دا حدیث هم ورې په ابو داود او په ترمذی کې دی چې کومه ښځه په لاره لاړه او داسې بناو سینګارې کړی دی چې سړي ځان ته رامایل کړي او سړي ورته وګوري چې د دې سړو د سترګو د زنا څومره ګناه وشوه د هغې به نه کمیږي او د هغې برابر ګناه له دې ښځې کېږي وایي غر کې دی که نه دی غر کې تبا بربادي دی ولې داسې کوي دا ښځې دا سخت جرم دی او سخته ګناه ده حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ چې کله حضور پاک د هغې په کوټه کې دفن شو ما خاوند مې دی کوټې ته مطلب راتله چې بیا ورسره حضرت ابوبکر صدیق دفن شو نو تله راتله به چې دریم نمبر حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دفن شو بس وی چې عمر نو دفن نو ما وی انما هو زوجي و ابي يوم خاوند يوم پلار دی نو کوټې ته به دقسې تلم پروا به مې نه وه او چې اوس عمر وسره دفن شو شددت علی ثيابي اشد علی ثيابي په ځان جامې ټیټ کم کلکې کم پړونه او برقه ولې حیا من عمر د هغه مړ عمر نه له حیا راځي څه شوی هغه ښځې زمونږ زنانه ښځې چې په ډولو کې به وړلې په ډولی کې د کور نه دننه هغه څه شوې هغه موټر ته چې به خېجوله او موټر نه به لس پردې یو خوا بل خوا ته وکړې وې هغه څه شوې اوس په خپله موټر ته روانه دنیا به ته مخامخ ګوري څه شوې هغه ښځې چې هغه غټې بورقې به په سر کړې وې په لاره بتلې څه شوې هغه ښځې چې ټانګه کې به ناستې وي نو شاته به یې تې پرده ته وکړې وه زه پر لاله ټیک ویم شاته به پرده او د کوچوان او د شاته سیټ په د میانس کې به پرده وه زه ولاله چې صاحب ټیک ویم مخامخ پرده به ښځه به شاته وه کوچوان به والله په سیټ نه کېناستېده چې د ما شا د ښځې سره ونه جنګېږي په پیدان به ولاړ غټې بورقې څه شوې غټ پړونې څه شو د ښځو هغه ښځې کم خوا لاړې جنت ته هغې دی جنت دی درنو برقو والا ښځې په لاره به تلې په پړونې کې او چې سړي به رالل نو دیوال ته به یې مخ کړې اوس په پټکو کې روانې دي ته به ترې مخ اړی او دا به در پسې مخ راړی ته به ترې مخ اړی او دا به در پسې مخ راړی زما په خدای قسم ګناه ده ناروا دي ګناه ده حرام دي هلکان او جینکې یو بل سره په یو بینچ ناست دی په یونیورسټو کې او په کالجونو کې ما لیدلي دي په یو بینچ ناست هلکان او جینکې مې لیدلي دي چې یو بل سره په کالجونو کې نخرې کوي یو ګپې شپې لګوي یو خړه تخلوت او خنداګانې کوي دا ما لیدلي دي صاحبه په دې یونیورسټو کې په دې لارو کوڅو کې مې لیدلي دي پردی جینۍ او پردی لک په دې دوکانونو کې څه کوي دا کومه جینۍ چې سودا له لاړه شي دا پلار یې په خپله ولیږي لاړه شي سودا وکړه بچی شابه ډرایور سره یوازې لیږي هلکه ګورې دا خبرې دروغ کوم که ټیک کوم یوازې لیږي یوازې ډرایور سره لیږي د لاړه شه د الله شاپینګ وکړه ولې ډرایور سره یوازې لور لیږي ګناه نه ده او درته وښیم چې څومره جینکۍ د ډرایورانو سره بټې دې لاړې وتښتې دي ولې یوازې ډرایور سره لیږي دکان ته ولې لګي شاپینګ دان لوکا اول ته په دکان کې بیا تا ته پته لګي چې ستا د لور چا سره تعلق دی ستا د خور چا سره تعلق دی موبایل خو دې ولا غشتې دی که نه غټ موبایل دا خو دې ولا بیل د جنت نه پروا نه راوړې ده دا کوم دکاندار سره چې نن سبا
غم جوړ دی موږ نه خلک د مسلو تپوس کې په خدای را نه خلک تپوس کوي چې د دکاندار او د دې میاس کې بیا تعلق جوړي مال دا جوړه کا مال دا جوړه کا دا می جوړه کا مورې ما خو د دکاندار نه تصویر والا دغه منبر واغشته بس اوس د تلو ضرورت نشته اوس په ویډیو کال وسره د خبرې کوم ماته بخې دا شی او دا شی او دا شی د کور نه جنې او د سړی په میانس کې په ویډیو کال خبرې راوړي قیامت لره دی وای قیامت لره نه دی نږدې د خدای عذاب ناراضي ولې د خدای عذاب اولګران شو په ما پلان کې باچا شو په ما پلان کې باچا شو اولګران شو شکر دې چې دلې درکای شکر وباسه چې دا چینی درکای ورشه ما شومان جینا کې دا او دا تو کالو جینا کو سره خلکو سونه ظلمونه وکړل ریب سونه ظلمونه وسره وکړل او بیا مړ کی وی غردی په فصل کې دا درنده د خدای نه یریږي ولی جینې روزي ولی بربنده ګرځي التخذ وای مونږ تعالی کان لاسونه راچي لاسونه نه چې دا سر دنه پریږي لاس اچي ماته ګناه کوي ناجایز کوي غلطي کوي چې لاس در اچي خو تا ولې داسې شکل جوړ کړی چې تا تعالی کان لاس سر واچي ته یوازې ولې روزي هغه یو جینې په موټر وې باندې تللی او 2 کاله مخکې او چې تعالی کانو زیاتې وسره کړو کار څه شوی شی به دا په مخه د ملک اغشته شوی چې دا سړو ګوره په موټر وې باندې جینې مې دا جینې سکارو چې دا د شپې په 12 بجې په 2 بجې په موټر وې आवाज دې نو لکه تاسو کې کنه څه کوي ته د شپې په 12 بجې په 2 بجې ګناه له دعوت ورکې आवाज ګرځي ولې ګرځي کوم انسان چې روزه دا وره د کوم انسان چې روزه ده او تند وته لګېدلې ده او دته د نیمبو د مخ کې نه چون که د په خوله کې لاړې راځي که نه راځي رښتیا وایي دومره د په خوله کې لاړه نه راځي لکه نوجوان هلک چې بربنډه جینۍ نیمه بربنډه وویني او د هغه شهوت څومره وبراویږي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی حضور پاک چې قرآن وتوي قرآن یا ایها النبی اے پیغمبره قل لازواجک و بناتک خپلو هغه وته مخ کې وي هغه بیبیان چې د مسلمانانو میندې دي هغه بیبیان چې د مسلمانانو میندې دي او پاکیزه دي او پاکی دي او جنتیان دي راول هغه ته وایي هغه ته مستثنا نه دي لولو ته دی وایا ها فاطمه ته وایا کما لور ده سیدۃ نساء اهل الجنه د جنت د خزو سردار ته وایا ونساء المؤمنین دریم نمبر کې د مسلمانانو خزو ته وایا یودنین علیهن من جلابیبهن چې پزان باندې پړونی راوچي عقل خدا و چې فاطمه د اډو پړونی نه راچي ولې نه راچي او پاکه ده عقل خدا و چې د پیغمبر بیبیانه خود مونږ مېندې دي د غي پړونو څه ضرورت ته هغه پاکي دي جنتیان دي نه هغه به سر کې لوم به قل ازواجک امهات المؤمنین ته وای وبناتک لومبه فاطمه ته وایا لومبه زینب ته وایا رقیه ته وایا ام کلثوم ته وایا یستالونه دي ورپسې نور خود ته وایا د دین علیهن من جلابیبهن په خدای دې کې د خزو عزت ته قسم مې راته دې کې به عزت نه ده زه اکثر یو مثال ورکوم په دې فیسبوکونو ډیر زیات خور شو ما وی هغه کېلا چې په پوستکي کې بندي دا محفوظه ده پاته به په کور کې محفوظه او چې د کمه کېلې نه پوسټر کې لری کا رښتیا وای زر ښاکېږي کنه مچان ولا راځي کنه راځي ماشي راځي کنه کمه مالټه چې په پوسټر کې بند ده بند حسن ده دا مالټه د قیمتي ده دا په پرتی دا په بازار کې خرڅيږي دنیا اخلي او دا په پرتی ښاکېږي بمزرنا او چې د کمه مالټه نه پوسټر کې لری کې یا د کینون رښتیا وای ته اخلي نه تو پیسې کوي او دا مچان او دا ماشي په بنګيږي زر خاصي خدوي وی دا ما د پرده والیدا ما وی ګوره د اوسپنه پر اوسپنه قیمت کم دی نو په میدان پرته ده د کانی قیمت کم دی نو په قبرونو د پاسه پراته دي
د خاورې قیمت کم دی نو خلک د پاسه پې ګرځي، د لرګي قیمت کم دی نو خشاک له کولاو پراتی بارانونه پې کېږي، او د هیرې قیمت زیات دی نو خلک یې سونه پټه ساتي. د لال قیمت زیات دی نه څوک په میدان نه پرېږدي، د هیرې قیمت زیات دی څوک په میدان نه غورځوي، د ملغلرې قیمت زیات دی څوک په میدان نه غورځوي، د سرو زرو د سپینو زرو قیمت زیات دی نو څوک په میدان نه غورځوي. هغې سره خلک څه کوي؟ هغه په مالوچو کې بندوي، په ډبي کې بندوي، په بکس کې بندوي، جرنده ورته وایي. نو ستا قیمت د خدای په نزد ډېر اوچت دی ای مسلمانې ښځې، ته د خدای په نزد هیره، ته د خدای په نزد باندې اوس په ننې چې بازار کې پرته او بارانونه به در باندې کېږي، ته د خدای په نزد باندې کانې نه د سین، ته د خدای په نزد خشاک نه، ته د خدای په نزد ډیران نه، ته د خدای په نزد لال او مرجانې، ته د خدای په نزد هیره او ملغلره. نو ځکه درته وایي په کور کې بنده کېنه، ته ډېره قیمتي یې، نو ځکه درته وایي پړونې په سر کا چې مچان در باندې ونه بنګي، شل کسه به دې والي، او که تا نه پوستکي لرې شي او مچان در باندې وبنګېږي نو ګنده به دې الي، بیا به دې پاک سړی نه الي. ګورې ته چې څومره هیره او پټه پرته او دړم در باندې نه لګېدلې نو قیمت پرې ښه زیاتي، او چې ته څومره د پردې نه بار ووتې او تا نه ډیران جوړ شو بیا په ډیران به غورځېږي، ولې څوک به تپوس هم نه کوي. د خدای قرآن خو هسې نه وایي که نه؟ رب العالمین په قرآن شریف کې څه وایي؟ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك ازکا لهم ان الله خبیر بما یصنعون. مسلمانانو ته لومبی حکم دی چې سترګې ښکته کړي، د خپلو اندامونو حفاظت وکړي. او بیا وی قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ويحفظن فروجهن، ښځو ته بیا وی چې نظرونه ښکته کړي او خپل اندامونه پټ کړي. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې کله مصر ته فاتح مصر ته صاحب بن د مصر ښځې خشته ډېرې زیاتې دي، سپینوالي پکې زیات دی، حسن پکې زیات دی، هغه د انسان هغه د مخ هغه حسن چې په هغې کې لوی. زه تللی مصر ته، دا بچې را سره مصر ښځې ډېرې خشته دي، ډېرې ښکلې دي، پاکې ښځې دي، اوس هم درته وایم پاکې دي. مونږ هلته کې تپوس وکړو، هلته کې هم دا بوای فرینډ او ګرل فرینډ شته، یو بل سره دوستانه تعلقات شته هلته. او دریای نیل تللی د مصر په دې مینځ کې تللی دریای نیل، د هغې په غاړه باندې وټلي دي، لکه څه مونږ چې څنګه په دریابونو په غاړه څه دریاب او د وټلي موټلي دي داسې وټلي دي. نو په هغې کې د هلکان او جینکۍ چې چا یو بل سره دوستانه د هغه ناست دي وټل په غاړه یو بل سره ګپ شپ لګوي. نو ما هلته تپوسونه وکړل، مې لکه دا خو ډېرې ښکلې جینکۍ دي، هلکان هم ښایسته دي، دا خو به ډېره ګناه کې مبتلي. ماته سوال نه پیدا کېږي چې جینۍ ته دا پته ولګېده چې دا هلک دی او زما دوست دی او د روان حرکت ماته وکړو، غلط سوچ نظر یې راته وکړو، یا ما نه غلطه مطالبه وکړي، پاسات ورته وایي دا زما ستا تعلق ختم، یا پې پېښ وي چې دا هلک بل چا سره آرامیتوب کوي، پاسات ورته وایي زما تعلق تا سره ختم. او که دا هلک په دې جینۍ پېښ وي چې دا جینۍ ګنده ده، دا ټیک نه ده، یا زمونږ خو تعلق دی، تعلق کې رانه غلطه مطالبه کوي، زما تا سره تعلق خو یعنې پاک دي، هلکان هم پاک دي په دې نسبت، او جینکۍ هم پاک دي، او حسن یې څومره دی. هغه یو لطیفه به راته وایي، امام شافعي رحمت الله علیه وایي چې مصری ښځه دې نه کړې وي کونډې وایي، لونډې وایي، ښځه مصری ده بس وایي. واقعي خشته خلک دی. نو چې حضرت عمر ته نو په مصر کې خو یهودیان هم وو، عیسایان هم وو، هغوی څه چل وکړو؟ هغې وی داسې کار وکړئ چې د مسلمانانو لوی لښکر را روان دی، دا به تیر باسو، دا به بربادو. څنګه به بربادو؟ وی په بازار کې به دوی تیریږي داسې، نو بازارونو کې خشته جینکۍ راوباسئ او په لارو کې ورته ودروئ، او په دوکانونو کې به جینکۍ راوباسئ، سامان به خرڅئ، څوک پرتوغاښ او څوک پیغې او څوک څو، او چې دا مسلمانان د نشې اخلي ازادي ورسره وکړئ، کوشش وکړئ چې دا ځان ته راکاږئ، که دا نه غلطه مطالبه مې کوي ورسره مطالبه وکړئ چې دا مونږ په دې فسق و فجور کې مبتلا کړو، دا تباه دي بیا.
دا ولې مسلمانان نن 2 اربه مسلمانان دي په مخ د ځمکه کې او دا نن ټول د کافرانو د لاس سوال تکول خوري د پیغمبر روایت کې صاحب حدیث ته حضور پاک دی چې کله د محمد په فسق او فجور کې مبتلا شي کافر به پیدا سه حمله کوي لکه ټپوسان چې په مردار باندې حمله کوي قربان شم ته چې کوم خبره کړې ده ټیک ته امت فسق او فجور کې مبتلا دی او دا پکې چا مبتلا کړی هم د کافرانو ستا په موبایل دلته پابندي نشته افسر ته به ته ولاړې چې زما کار دی به لګي موبایل کې ټک ټک به کوي لکه زما کار دی صاحبه ویلې مو ته نشي ګنې به وي سبا راشي دوی غم کې خلک پراته دي په پولیس والا سره په ټریفیک والا سره موبایل دی په مولا سره موبایل دی په درس کې ناست طالب سره موبایل دی راشه وګوره ورشه په لندن امریکا کې راوته دا غځې نه دي هغې خورې د کاروبار په وخت کې موبایل استعمال کوي ما ته یو لږ ټلیفون وکړه دا غځې نه وجې د مسلې تپوس کومه مې کوه خبره اوږده وه وی د جي بیا بل ټایم راته وښایه درته به وکړم مې اوس وایه وي نه بس سټور ته درنه کېږم موبایل بندوم په سټور کې دننه په موبایل پابندي ده نه به چلو افسر باندې او په بابو باندې او په سکول کې په استاد او په لیکچرر او په پروفیسر په موبایل مکمل پابندي ده اوسګار وخت کې به موبایل استعمال امنګ په غم اخته په خوا به جمعات کې مونږ شو نو الته به ناستو کسانو تلاوت وکاو برجه ته به ناستو کسان تلاوت وکاو برجه ته به ناستو ذکر وکاو دلته لطیفه جی صاحب خدای پاک دی وبخي سدولا کا خدای پاک دی وبخي دا مشران شریف لالا خدای پاک دی وبخي دا مشران سپینګری به دی دیوالونو ته ناستو ملک عبد الله شاه ملک صاحب خدای پاک دی وبخي دا ټول سپینګری به دی جمعات کې ناستو او ډډې به والے تسبیح باړو مولوی صاحب په جمعات کې دلته په مصلی به ناستو مونږ به سره ناستو سبق به او کوم به فارغ وغه به تسبیح او خپل ذکر وکړو سم خوان به وای مازیګر به په جمعات کې غوبل به د قران شریفونو تلاوت وکړي د ماخام مسوتن غوبل اوس چې منځ شي په سب کې لا ناستی چې موبایل رو باسي په سب کې په لاره کې او الته بکینی چې کومزګاری دیوال ته بډډوي موبایل برو باسي پاغه کې به فلمونه ګوري او مولوی سے بدقه ده کې میراب ته شاکی او په دا مصلی باندې دا غره خدای په جانې ماس کې چې هغه بیت الله نقشه د کوناټي په پاغه د پاسه کې نه او به دیوال ته بشاکی موبایل به دیم رو باسي لکه په خدای په قهر اخته کم بختانو څه کوي دا دجالی فتنه ده لمس ودید په خدای یقین یریږو چې د خدای عذاب را نشي د خدای قهر او د خدای غضب په موږ باندې نازل نشي الله دې مستعد نو خبره مې سپورې کوله نو بهر کې خبره مې دې پورې کوله چې د رسول الله دا مصر قافله نو چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه لاړ نو ال تور تاغي سو جنا کوتا وی سودا په خرڅوي خان دی وته مسکی کېږي وته غب شپ سر لګي په ګناه کې مبتلا کې چې ګناه کې مبتلا کې د دوی نه لشوزي ما کوانته جوړيږي حضرت عمر فاروق رضی الله عنه چې څنګه په مصر وردن نشو په بازار روان دي او دا مقصد ولید او هو خدای زما د لخر فوج په دې غم مبتلا نشي وقیده خو کولی دي نو یو انسان ته وی ال په غلول आवाज د قران شریف تلاوت وکړه شبت کلشه ال دوایا یا ایها النبی قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك ازكى لهم ان الله خبير بما يصنعون وچته واسر لګیا دي اے پیغمبر دې خلق توایا چې نظرونه خکته کی او د خپل اندامونو حفاظت وکړي بس صحابه سرونه ښکته کړي په بازار نه اختیار شو خدو ته اړو اون کتل اړو نظر یې وته ور وانړو چې دا خدي دی او کدا انسانان دی او کدا لرګي دی او کدا دیوالونه دي او نه اختیار شو بس د مصر يهوديان او د مصر عیسایان دل راځي حضرت عمر تکینه ایمان وروړي وې دا خلق څوک نشي خطا کوله ترسو چې پدوی کې دا صفتی چې دی پردو خدو ته نه ګوري او ترسو کې پدوی کې دا صفتی چې دی خدي پردو سړو ته نه ګوري دا په دنیا غلبه کوي او په دنیا به حکومت کوي او که کله ردوی نه دا صفت ختم شو نو بیا به د بهر نه دا کافران پدوی داسې حمله کوي کړه پوسان او قارغان چې په مردار غوخه حمله کوي ځکه خو دوی لکه مربع میل علاقه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې فتح شو کړه
ولا يبدين زينتهن الا لبعولتهن وابنائهن او اباء بعولتهن وابنائهن وابناء بعولتهن. رورتا خاونتا تاسې نور کسان دي هغوی که ستا د لاسونه لیچې میچې ګوري مخ ته ګوري نو پروا نشته باقي به چاته نخي ښځې. حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته چا یو دغه ولمساو یو جینۍ ولمسوله خدایا یو جینۍ ورته چا ولمسوله وی لاړ شه د امام ابو حنیفه تیر باسه هغې ورته ځان ډولې کو ډېر زیاتې ځان خشته کو دمره ځان ښکلې کو بناو سینګار کې راله امام صاحب ته هغه ورته اړو نظر نه کو بیا لاړه وایي څه چلو شوي ګوري م راته بیا چې یو څو ځله راله امام صاحب ورته اړو ګوري نو حالانکې ښکلې جینۍ انتخاب یې وله کړی چې د امام صاحب خطا کو عالمانو دشمنان خو پاره زمانه کې شته که د خدای نه چې څوک نه یېرېږي د ملا دشمن دی. ما ته بعضې خلک وایي دا بعضې خلک علماو پسې خبرې کوي او کنځل کوي مې دې پړه کې د خدای یره نشته چې د خدای یره نشته نو بس دا ګیله ترې مه کوه. ولې ملا دوی ته څه ښیي عقیده ورته ښیي د پیغمبر ورته ښیي خدای ورته ښیي چې یو انسان په تا خدای پیژني پیغمبر در باندې پیژني تا ته دیني او اسلامي اخلاق ښیي قرآن درته ښیي تا د خدای سره جوړ پیدا کوي ستا د پیغمبر سره جوړ پیدا کوي دا ځکه نن لګیا یم دوا په دې کې څه غرض دی ځکه چې ستاسو لونه په حیا کې پاتې شي تاسو په حیا کې پاتې شي خدای غضب در باندې را نه شي. زه سړی سره پاره چې دا خشته جینکۍ ښکلې وجود بلا دوزخ ته ونه غورځېږي سبا به لوز مرګ دې روانې دوزخ ته چې دې نه بچي دقسې هر مولا لګیا دی نو چې مولا دا خواري در سره کوي ستا او د خدای جوړ پیدا کوي او دې دپاره کوي چې الله را دې مخلوق نه خوشحاله شي د الله پیغمبر د دې مخلوق نه خوشحاله شي ته بیا هم ورپسې کنځل کوې نو تا کې د خدای یاره نشته که نه هسې په خولې خدای منې نو هسې په خولې قیامت منې نو قبر منې او د پیغمبر وارث پسې کنځلې کوې او بدې ورپسې وې دا د خدای هسې هغه رواجي خبرې تاسو روانې دي د خدای نه یاره چې راله هر څه به ټیک ټاک نو بیا ورپسې راولېږل او ډېر زیات یې ورته بنو سینګار وکړو نو چې ورته وایي ښځه ورته وایي ابو حنیفه صاحب ته وایي د کله نه ړوند شوی وایي ما راته ځان څونه خشته کړی دی نرمې پستې خبرې در سره کوم چې ته ما ته وګورې ته ما ته متوجه شې کوشش کوم یعنی اوس قصه اوږده ده ما راته مختصره کړله چې زه کوشش کوم چې په کومه طریقه د تا په خپل جال کې ونښلوم او ته ما ته وګورې لاسونه د تړقوم خپې د تړقوم وایي خبرې د سره نرمې پستې کوم ځان مې راته خشته کړی دی پیغله جینۍ یم تا کې خواهش نشته د کله نه تړون شوی امام صاحب ورته وایي چې د کله نه ته بربنډه شوی چې د کله نه تا نه حیا پورته شوی هغه وخت نه تړون شوی بهر کیب زما روڼکو مونږ په دا وخت خپل وس زمونږ دا دی چې خپلې خویندې خپله لونه خپلې میندې خپلې بچی دا په حیا کې ساتو پرده کې به ساتو دا به زمونږ کوشش وي چې زمونږ خویندې او میندې د حضرت عایشې په نقشه شي او د حضرت فاطمې په نقشه شي د دې کې څه خبرې پاتې شته د پردې وغیره اما انشاءالله که موقع وه بله جمعه درته وویم